بسم الله الرحمن الرحیم. سټریس اینڈ کوپینګ چپټر اولیا پارټ مون کمپلیټ کړی. اوس په د سیکنډ پارټ خبره کوو چې په هغې کې ټایپ اف کوپینګ دی. اوس چاته پرابلمز راشي د هغې د سالو کولو دپاره هغه مختلف طریقې چې دی هغه اډاپټ کوي. نو د هغې خبره به اوس کوو چې په کومه طریقه څو طریقې دي زموږ سره چې په هغې موږ کوپینګ کوو، هغه پرابلم مینیج کوو. اول خو پرابلم فوکس کوپینګ دی چې ته په پرابلم باندې فوکس کې او د هغې سره اکشن نی واخلي چې هغه پرابلم سال کړي. دا ښه صحیح طریقه باندې کوپینګ دی. یو ایموشنل فوکس کوپینګ دی چې په هغې کې صرف په خپل ایموشن باندې فوکس کوي. لکه فار ایګزامپل چاته یو پرابلم راغلی، بریک اپ یې شوی دی، نو هغه د خپل فرینډس هغه په خپلې خبرې شیر کوي. نو لکه په شیرینګ باندې هم د انسان دا غم لږ شان کمیږي، دا سټرس کمیږي، خو دا لږ شارټ ټایم دپاره د هغه ایموشن باندې فوکس وي، خو لکه پرابلم نه حل کېږي. بیا لانګ ټرم کوپینګ سټریټیز دي چې لانګ ټرم تر ډېرو ښه صحیح کوپینګ کوي چې لانګ ټرم دپاره ته هغه پرابلم حل کوي چې د جړ نه ختمې. بیا شارټ ټرم کوپینګ دی چې شارټ ټایم دپاره ته فار ایګزامپل بعضې خلک الکوهل استعمال کړي، ډرګز استعمال کړي. شارټ ټرم دپاره کوپینګ وکړي، لږ ټایم دپاره خپل ایموشن مینیج کړي، خو لانګ ټرم کې هغه پرابلم بیا هم وي. بیا اډاپټیو کوپینګ دی چې ته اډاپټیشن د هغې کوپینګ څه وکړي، د هغه مسلې څه ځان اډاپټ کړي چې بس پرابلم راغی سال کولو کوشش کوي، ځان سره اډاپټ کړي. مال اډاپټیو کوپینګ دی بیا چې هغې سره اډاپټیشن ته ونه کړي نو ته بیا نور هم خرابېږي. کیر ګیور برډن دی، بعضې خلک کور کې کیر ورکوي یو مریض ته په ریګولر بیس باندې، په هغه باندې یو برډن شان جوړ شي. دا ټوټل ډسکشن دی، یو بیا مخکې ډسکس شوی دی. پرابلم فوکس کوپینګ ریفر ټو ایفرټس ټو امپروو ا سچویشن. دا سچویشن امپروو کول دي. پرابلم تا باندې اسایمنټ د حواله شو، ته ایکشن واخیسته، شروع دې وکړه، اسایمنټ یې کمپلیټ کړه، ته سچویشن دې امپروو کړل که نه. بای میکینګ چینجز آر ټیکینګ ایکشنز. د ټیکینګ په ځای ټاکینګ لګول خو خیر دا دونه غلطي نه ده. ټیکینګ ایکشن ته په هغې اګینسټ ایکشن واخلي، اسایمنټ دې کمپلیټ کو، نو دا ته هغه پرابلم فوکس کوپینګ وکړه، پرابلم دې سالو کړه. دویم ایموشن فوکس کوپینګ دی. انکلود تھاټس اینڈ ایکشنز دیٹ ریلیو ایموشنل ډسټرس. دا ستا شارټ ټایم دپاره هغه ایموشنل ډسټرس کموي. لکه فار ایګزامپل تا ته اسایمنټ حواله شوي، ته لږ د خپل فرینډ سره ګپ شپ شروع کړي او صرف خپل ایموشن هغه سټرس د ځان نه ختم کړي، دا ایموشن فوکس شو. ډزنټ امپروو د سچویشن بٹ د پرسن افن فیل بیټر. سچویشن نه امپروو کېږي، خو هسې د شارټ ټایم دپاره هغه سچویشن امپروو ګڼي، ګپ شپ سټارټ کړي، نو خپل ایموشن لږ کنټرول کړي. دا دویمه طریقه شوه د کوپینګ. تھرډ نمبر لانګ ټرم کوپینګ سټریټیز دي. سټریټیز حکمت عمل ته چې پریکټیکل کم ایکشنز دي زموږ. کین بی کنسټرکټیو. دا کنسټرکټیو دي چې پرابلم څه کنسټرکشن کوي، ستا پرابلم حل کوي. اینډ پریکټیکل او پریکټیکل ایکشن په دې کې داخلي. ان سرټن سچویشن ټاکینګ وذ ادرس. د نورو سره هغه پرابلم ته سالو کړي. فار ایګزامپل ته په یو فیلډ کې هغې کې تا ته پرابلمز راغلي چې هغې کوم ایکسپرټ خلک دي، ته د هغو سره ټاکینګ وکړي چې زه به دا پرابلم په څه طریقه باندې حل کړم. ته یو لانګ ټرم کوپینګ کوې د هغې لپاره. اینډ ټرایینګ ټو فایند آوټ مور about the situation are long term strategies. ته نورم داسې سلوشنز ولا نورم ګورې، نالج گین کوي دا پرابلم زه څنګه حل کړم، دا لانګ ټرم کوپینګ شو. ادر لانګ ټرم کوپینګ سټریټیز انکلود لایف سټایل پیټرن. په دې کې لانګ ټرم کوپینګ کې ستاسو لایف سټایل پیټرن هم دي. ایټینګ ا هیلدي ډایټ، ته ښه خوراک کې، ایکسرسایزینګ ریګولرلی، دا ستا هغه سټرس چې دا ریموو کوي. ډیسیژن میکینګ ته ډیسیژن واخلئ، زه به دا پرابلم په دې طریقه حل کوم، نو دا یو لانګ ټرم کوپینګ دی چې ستا پرابلم به مکمل ختموي د دې سره. ځکه ته په لانګ ټرم دپاره ته خپل ډایټ، ایکسرسایز او ډیسیژن میکینګ د هغې دپاره وکړي، دا لانګ ټرم کوپینګ شو. بیا شارټ ټرم کوپینګ دی. کین ریډیوس سټرس. دا شارټ ټایم دپاره ته خپل سټرس کمی ټو ا ټولریبل لیمټ چې ته برداشت کولی شي، ټیمپرریلی خو عارضي طور باندې. بټ آر ان افیکټیو وے ټو پرمننټلی ډیل وذ د ریالټي. خو د ریالټي سره پرمننټ طریقه دا نه چې ته ریالټي سره ډیلینګ وکړي، چې ریالټي چینج کړي، چې کوم پرابلم دی هغه چینج کړي، خو دا شارټ ټرم دی. دیز مې ایون هیو ډسټرکټیو. دا ډسټرکټیو تا ډسټرای کوي، ختموي دي. آر ډیټرمنټل افیکټ، ختمونکي افیکټ. لکه د شارټ ټایم دپاره خو تاله هغه پرابلم هغه ایموشنل دې کنټرول شي. ان د پرسن، په پرسن باندې لکه یو ډسټرکټیو د هغې هغه اثر چې هغه ختموي. لکه شارټ ټرم دپاره خو سټرس ختم شي، خو ټول عمر دپاره یو سټرس پاتې شي. ایگزامپل سره یوزینګ الکوهل، بعضې خلک شراب څکي، دا پرابلم د ریلیو کېدو لپاره. یوزینګ ډرګز، څوک چرس کي، څوک سیګریټ څکي، چې شارټ ټایم دپاره خپل دماغونه هغه خبره وباسي، خو دا خو د کوپینګ صحیح طریقه نه ده، نو دا نیګیټیو طریقه ده د کوپینګ. بیا اډاپټیو کوپینګ دی. help the person to deal effectively with stressful events. کله چې انسان کې دا ابیلیټي راشي چې stressful event یو دا اوسه خو
لکه داسې په پور انداز طریقې سره دغه پرابلم سره کمپټیشن وکړي او پرابلم سال کړي. نو دې ته اډاپټیو کوپینګ ځان اوس عادت کړي اډاپټیشن وکړي and minimize distress او stress کم کړي associated with them. effective coping result in adaptation. coping چې effective چې اثر انداز coping چې problem solution پکې نو هغه په end کې ساسه adaptation کې ته دا problem سه بیا عادت شي بیا په خپل باندې ټیم سره problem ختم شي بیا mal adaptive coping دی can cause unnecessary distress. دا په انسان باندې ډیر سټرس لکه معمولی problem assignment دی ته ځان دونه سټرس راولي چې جاړم بوسا for the person and other associated with the person are stressful events. دا انسان لپاره هم یو ډسټرس جوړ کی او نور چې دغه کوم اسوسییټډ خلک کی په هغه باندې هم سټرس جوړ کی ځکه جار وخت جاړي ineffective coping result in mal adaptation. کو صحیح طریقه ته کوپینګ ونه کړي mal adaptation ته بیا ځان به سعادت کول بیا نشي. بیا caregiver burden the reaction to a long term stress is seen in family. long term like a family members کې څوک بیماری دغه د long term پورې هغه ته care ورکه who undertake the care of a person in the home for long time period. This زیات ټایم په باندې یو برډن یو بوج شان جوړ شي نو هغه بیا symptoms say produce response such as chronic fatigue. ډیر زیات ستړی ځکه دا خوب هم نه معلوم کده شپې هغه مریض چیرته تکلیف راځي نو هم دا د خوب راخی نو دا د باډي کې یو chronic fatigue وي sleeping difficulty خوب هم نه وري and high blood pressure او high blood pressure اندام د stress یو ټایپ شو چې دا caregiver burden دی ته وایي. دې سره به د کوپینګ طریقه هم د دې کوپینګ داسې نه کیږي لکه ستا ته به ځان چې عادت کې په دې سره لکه ستا سلیپینګ به هم کې هم پرابلم یو ستړیوالی وایي ستا په وجود کې نو دا هم یو طریقه ده د کوپینګ. فیکټر افیکټینګ کوپینګ پیټرن ډیورینګ هاسپټلایزیشن هغه کم فیکټر دی چې هغه ستا کوپینګ خرابوي په هاسپټلایزیشن کې دلته په هسپتال کې ته اډمیټ یا ستاسو پیشنټ اډمیټ دی نو هغه کم فیکټر چې هغه کوپینګ پیټرن خرابوي چې هغه پرابلم بیا مینیج کولی نه شي. many factor can affect the coping pattern. ډیر فیکټر دی of the patient د مریض چې هغه باندې سره انداز کیږي. family member and nurses in hospital. د فیملی ممبر د پاره یو د نرسز د پاره داسې فیکټر چې هغه کوپینګ چې د پرابلم مینیج کولو هغه چې کوم هغه ایبیلیټي د هغه کمای. following are the main factor which affect the coping pattern during hospitalization. نو هغه following دي چې هغه ستاسو پیټرن باندې اثر انداز کیږي. anxiety شو anxiety is an emotions. the emotions the جذبات دي characterized by feeling of tension چې دې ته tension worried thoughts د خفخان thoughts ته لکه ډیر زیات فکرمن چې څه به کېږي زما سره. and physical changes یا فزیکلی هم تاکي چینج راځي بلډ پریشر دی های کېږي د فیس سټرکچر دی چینج کېږي یا سور کېږي یا زیړ کېږي لایک انکریز بلډ پریشر انکریز کېږي. څنګه انزایټي ان هاسپټل صحیح ډپریشن and anxiety are common in hospitalized patient. دا خو common especially those waiting for surgery چې کوم د سرجرۍ دپاره انتظار کوي هغو ته انزایټي چې څنګه چې سرجرۍ کې لکه وفات نه شمه ډېره یره یې اوسه. and with chronic or hard to treat condition یا داسې پرابلم یې هغه ته چې هغه حل کېږي نه نو هغه ته ټینشن وي. psychological disorder are not only related to a poor adjustment to hospitalization. psychological disorder چې کوم دي نو دا which لکه دا صرف دې ته ریلیټډ نه دي چې کته اډجسټمنټ د هاسپټلایزیشن چې کوم سټرس دی هغه څه نشي کولی بټ از اسوسییټډ وذ اډورس ایونټس یا داسې اډورس ایونټ راشي اینډ انسټسپیکټري آوټکم یا ته اپریشن وکړو او د هغې آوټکم ټیک رانغی بیا هم د باندې درد راځي لکه آوټکم یو ریزلټ ته وایي انسټسپیکټري ریزلټ چې راځي دا هم یو سټرس دی انسان دپاره چې اوس خو به ښه کېږم نه نو دا انزایټي په هاسپټلایزیشن کې. هاسپټلایزیشن ایگزربیټ پیشنټ ایموشنز هسپتال کې څوک اډمیټ نو هغه ایگزربیټ هغه تیزی د پیشنټ ایموشنز د هغه جذبات کله جاړي زیاتر and increase feeling of depression and anxiety. depression and anxiety خسې واقع ډپریشن تاسو مې ویل چې د پاست د فار چې ته ټینشن کېږي هغه ته ډپریشن وایي چې د فیوچر دپاره ټینشن کېږي نو هغې ته انزایټي وایي. by this way coping is affected by admitted into hospital. نو په دقه طریقه باندې ستا کوپینګ ستا د پرابلم سال کولو هغه ایبیلیټي په تا کې کمیږي چې کله ته په هسپتال کې اډمیټ شي. fear یره دا مور پروسیک ایشوز اوس مور پروسیک ایشوز تا ته مور پروسیک ایشو مین چې غیر معمولی لګي خو معمولی تا ته ایشوز راځي خو نو پرابلم دا مور پروسیک ایشوز لکه معمولی نه سیوای مارټ ریزلټ ان فیر دا غیر وجه تا ته فیر یو یره شان کریټ کیږي اپ هسپټل له هسپټل سچ از سمیل یا تا باندې داسې سمیل راځي
د هغې د وجې لکه پروسیک یو معمولي څیز دی خو د پروسیک نه لږ سیوا لږ غیر معمولي نو لکه سچ سمیل په هاسپټل کې سمیلي صفایي صحیح طریقه نه نو ستاسو یو فیر دی چې دا ماته نور ډیزیز ولګوي سیک روممیټ یا ستاسو په روم کې چې دي داسې خلک چې هغو ته بیمارۍ سیوای ته وجه چې ماته دا بیمارۍ ونه لګي and a complete lack of privacy یا privacy ټیک نه ده media report surrounded medical mischief یا ته میډیا ته موبایل یوز کوې پیشنټ ته موبایل یوز کوې هغه چې کوم میډیکل سټاف دی د هغې خلاف میډیا ریپورټ هغه ته ورلګي چې یا په هسپتال کې صحیح کیر نه ورکړي نو هغه باندې نور هم یره راځي often result in fear among patient دا په مریضانو زیاتره یو یره شان پیدا کوي د fear from doctor or nurse during the intervention یا ډاکټر او نرس راځي هغه په میډیا کې د هغو خلاف خبرې ورځي نن سبا ډاکټران صحیح کیر نه ورکوي نو په هغې کې د هغه ډاکټر نه هم دا یېرېږي او د نرس نه هم یېرېږي step by applying nursing process affect the coughing چې کله لکه چې هغه کله هغه نرسنګ پروسس په هغه باندې اپلای کوي نو د هغه کوپینګ نو د هغې سره هغه ښه کول غواړي خو هغه ته بیا هم یېره وي example of fear the most common example of fear a nurse encounter are patient and the community patient سیوا کېږي په نرس باندې هم یېره راځي ډېر پیشنټ راشي نو هغه باندې یېره راځي a patient may also have fear during diagnostic testing خو پیشنټ هم یېرېږي چې هسې نه چې کینسر راپکې ډایګنوز نشي in an outpatient sitting په outpatient sitting کې کوم چې لکه وارډ کې اډمټ شوی نه آوټ پیشنټ خو داسې ویل چې کله په وارډ کې څوک اډمټ شوی نه او پیډۍ ته صرف راځي آر ډیورینګ هاسپټلایزیشن یا په هسپتال کې چې کله اډمټ شوی هغه دوران کې د نرس رول از ټو آیډنټیفای وین پیشنټ آر ایکسپیرینسینګ فیر د نرس کار څه دی چې دا به آیډنټیفای کوي چې پیشنټ خو یېرېږي نه یا د سرجرۍ نه خو یېرېږي نه خو نو بیا به هغه ته سپورټ ورکوي and must find ways to help them in respectful way to face these feelings هغه څه به دا مدد کوي چې په ریسپیکټفل وی باندې په باعزت انداز باندې چې هغه دا فیلینګس فیسینګ وي اپریشن دی دغه ډېر زیات د سرجرۍ نه ټینشن دي دا دونه پرابلم نه دنیا خلکو ته دا پرابلم راځي اپریشن کوي بېرته ټیک کېږي the nurse must also learn to distinguish when fear become persistent and persuasive that is affect the individual ability to perform his or her activity of daily living نرس بل کار صحیح چې دا به دا فتح لګي چې دا فیر د های پیر به ډسټنګش کوي جدا کوي به چې دا که دا چېرته دا فیر چې کوم دی پرسسټن او پرسویسیو په ریګولر بیس باندې هره ورځ دا یېرېږي چې هغه د هغه لیوینګ ایبیلیټي هم بیا هغه ایسته پروت وي لکه ښه روغ جوړ خو ایسته پروت وي نه پاسېږي ډیلی اکټیویټیز هم نه کوي خوراک په ټایم نه کوي خپلې کپړې نشي چینج کولی نو دا به دا نرس به دا معلوموي ریپرل to a reliable support system دا به یو ریلایبل د دې خلکو لپاره خپل یو سپورټ سیسټم یونایټډ سټیټ کې د هغو لپاره خپل یو ایریا هغه لکه څنګه چې د کینسر د هاسپیس کیر چې څنګه ورکوي د ډای پیشنټ لپاره یا پیلیټیو کیر ورکوي چې کینسر پیشنټ خو لکه علاج نه وي خو د سیمټمز د کمېدو لپاره د یو منیجمنټ یو ایریا ته ولیږي دغه شان دا هم ریپر کوي چې سپورټ سیسټم اینډ پروګرام انکریز د چانسز اف سکسسفل منیجنګ نو هغه داسې خلک یا سایکالوجیسټ نو هغه دا بیا ټرین کوي چې څنګه به کوپینګ کې ټریټینګ اینډ اوورکمینګ فوبیاز اینډ ادر فیرز دا هغه چې کومې ټولې فوبیا هم یېره ته وایي فیر هم یېره ته وایي دا ټولې یېرې بیا ختم شي په هغې دوران کې possibility appear پر نرس اوس نرس په کوم ځای کې یېرېدلی شي the possibility of harming a patient is their biggest fear هغه وایي چې داسې نه چې زما د وجې پیشنټ ته څه نقصان ورسېد هغه لپاره دا غټه یېری وی آر د ګیټ کیپر اف هیلث موږ د هیلث ګیټ کیپران یو ځکه چې هیلث انټري ورته موږ کوو ګیټ کیپر څه کار خو هغه کیفینګ کوي که نه نو ځکه نرس هېرېږي فار فیملی د فیملی دپاره family members of the patient are also at fear condition هغه هم یېرېږي because there may be a chance of paralysis or even death may because of their patient ځکه چې هغو سره پیشنټ یېری چېرته سرجري یا د برین کې هغه وایي چېرته پالج یې ونه وایي یا مړ راته نه شي نو دا هغو هم یېروي sleep unfortunately the hospital environment is often poorly conducted to sleep hospital کې چې کوم environment نو هغه sleep ته conductive نه خوب پکې چاله نه ورځي پین درد شو انزایټي شو میډیکیشن افیکټ باید داسې میډیکیشن چې هغه خوب تختی باربیچوریټ شو پین کیلر شو میډیکل انټرونشنز یا بار انټرونشن کېږي د هغې د وجې انوایرمنټل نایز د شوري اینډ لایټ اینډ د اکیوټ النس یا اکیوټ النس درد دی پسې وه itself all contribute to decrease quality and quantity of sleep دا ستا کوالټي هم د سلیپ کمزور کوي ځکه شور ته به لږ وده کېږي بېرته به رېښېږي کوالټي سلیپ به نه وي کوانټټي او ګینټو ټایم هم دې کمیږي ان هاسپټلایز پیشنټ then the patient cannot manage such stress نو هغه بیا سټرس نشي مینیج کولی ځکه چې انسان کله خوب کوي سلیپ کوي د سلیپ په فنکشن کې به تاسو ویلي چې هغه
ستا ټول انرژي بیرته ریکور کوي، که هغه د برین انرژي ده که ستا د باډي ده، نو چې تا ته دا انرژي بیرته ریکور کېږي نو ته به سټرس څه منیجمنټ وکړي. سلیپ لاس ان د هاسپټل از اسوسیټډ ود ورس هیلث آوټکمز، دا د څه ځای ته ریلیټډ دي، ورس لکه یا خطرناک هیلث آوټکم لکه هغې کې نوې بیماري ډایګنوز شي نو بیا هغه له خوب نه ورځي. انکلوډینګ کارډیو د زړه بیماري، میټابالیک ډیرینجمنټ، په میټابالیزم کې ډیرینجمنټ راتل، اینډ انکریز ریسک اف ډیلیریم، یا د بېهوشۍ ته د تلو ریسک یې سیوا کېږي، دماغ یې ګډوډېږي نو خوب بیا نه ورځي. آیسولیشن فرام پیرنټس، یا داسې ماشومان ټو سیپریټ د چایلډ فرام پیرنټس اینډ ایډمیټډ them into hospital it will affect the coping of the child. نو هغه چایلډ چې کوم کوپینګ دی هغه به اثر انداز کېږي موسټلی او به جاړي. at this stage child are totally dependent to their parents، ځکه چې په دې سټیج کې هغه پیرنټ باندې ډیپینډنټ نو آیسولیشن ته لاړ شي نو بیا کوپینګ سټریټجیز یې ګډوډ شي. چینج ان نیوټریشن، په نیوټریشن کې چینج راتلل، خوراک یې بدل شي نو بیا خوب صحیح نه ورځي کنه، لکه اوس نارمل خوراک هغه ملکس کې د شپې نه هغه له خوب په اسانۍ ورځي، بیا هغه ته هغه خوراک نه میلاوي نو بیا له خوب نه ورځي. د فالوینګ فیکټر کین آلسو کنټریبیوټ ټو مال نیوټریشن، دا کم فالوینګ فیکټر دا مال نیوټریشن ته یو انسان شي بوتلی. teeth that are in poor condition، غاښونه کمزور دي، are denture، ځکه صحیح خوراک پې نشي کولی، that do not fit properly، چې نه ډینچر چې کوم artificial غاښونه خلک لګوي خو هغه نه فټ کېږي نو خوراک پې نشي کولی، which can make eating difficult or painful، نو بیا درد کېږي هغه به صحیح خوراک نه کوي. a physical disability other impairment that make it difficult to move around cook or shop or food، د خوراک دپاره هغه نه ځان له پخولی شي نه راوړلی شي نو چې بس تیار ورته څه میلاویږي ګډوډ خوراکونه به کوي نو مال نیوټریشن ته به ځي. living alone and being، یوازې اوسیږي او ژوندی خو یوازې اوسیږي. these all are include the changing in the coping up plan، دا ټول په کوپینګ باندې سرانداز کېږي، خوراک ورته نه میلاوي، دماغ به صحیح کار نه کوي. اکنامک هم کېدلی شي، د لوور اکانومي لیول چا سره روپۍ نه وي، and poverty غریبي can affect coping up patient and the family، د فیملی دپاره هم او د پیشنټ دپاره هم کوپینګ دا او کمزوری کوي ځکه چې روپۍ ورسره نه وي. sometime when patient require surgery of heart and other serious surgeries but they cannot afford and sustain their cost، هغه خپله چې کوم کاست په هغې باندې کومه خرچه په اپریشن راځي هغه افورډ کولی نه شي، برداشت کولی نه شي، هغه کاست ادا کولی نه شي چې کوم قیمت دی. دیټس ویر د کوپینګ پیټرن از افیکټډ، نو هغه بیا ټینشني کېږي ځکه چې اپریشن یې نه کېږي نو د روپو د وجې روپۍ چې کوم دي دا یو مین ټینشن دی. سوشل کلچر، یا په هغو د یو چا په کلچر داسې خبرې چې هغه میډیکل کیر ته امپورټنس نه ورکوي. د کلاینټ اف یورس کلچر آر ایډمیټډ انټو هاسپټل، مختلف کلچر خلک د افیکټ ډیسیژن اباؤټ ا پیشنټ ټریټمنټ، نو هغه اثرانداز کوي چې هغه کوم ټریټمنټ لکه فار ایگزامپل بعضې خلک د هغو چې کوم د هومیوپیتھک کیر دی په هغې باندې د هغو بیلیف وي، د هغو یقین وي چې دا کار کوي نو په دې یقین دی نو دا هم په ډیسیژن میکینګ باندې اثرانداز کېږي. and who makes the decision cultural differences create problem in communication. اوس کلچر ډیفرنسز دي، لکه اوس پښتون امریکې ته لاړ شي هغه انګلیش نشي ویلی، انګریز پښتونخوا ته راشي پښتو نشي ویلی، نو کمیونیکیشن باندې هم اثرانداز کېږي مختلف کلچرز. ریپورټ دغه سته ریپورټ تعلق نشي جوړولی، فزیکل ایگزامینیشن نشي کولی ځکه چې اوس لکه فار ایگزامپل فیمیل ده په مسلمانانو کې نو هغه خو ته ایگزامینیشن نشي کولی او په فارن کنټریز کې خو دا پرابلم نه دی. and treatment complaints، یا ټریټمنټ څوک فالو کوي نو ته پیشنټ ته وایي دا دوی په دې ټایم خو هغې نه فالو کوي، ستا په خبره پوهېږي نو. and follow through the special meaning of medicines and diet require particular attention، ځکه دا یو particular attention غواړي نو په دې باندې هم د کلاینټ کوپینګ چې یا د نرس کوپینګ ویلې باندې اثرانداز کېږي ځکه چې هغه ستا په خبره باندې نه پوهېږي.